وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت أو دغيدة مباركة سلسلة روانة بتوفيق الله ومنته وكرمه بغيك منغا دو وحود غزا تذكيرة كولا چي سشي وبو وحود كي أو د مؤمنانو څه حال و په دغه غزا کې، دغه شان د مشرکانو څه حال و په دغه غزا کې. او دا هغه غزا ده چې د قربانیانو نه ډکه ده د مؤمنانو د طرف نه، هغه غزا ده چې کله د وحود تذکره وشي او نوم یې راشي نو یو غټ امتحان ته سوچ لاړ شي، هغه امتحان چې الله سبحانه وتعالی په مؤمنانو باندې راوستی و، او یو داسې امتحان چې د هغې د لاسه الله سبحانه وتعالی مؤمنان جدا کړي وو د منافقانو نه، او ښکاره شوي وو پکې مؤمنان او منافقان، بلکې ښکاره شوي وو پکې درجې د مؤمنانو چې ټول یو شان نه دي. نو دا هغه پکې پته ولګېده چې د الله دپاره ځان قربانۍ، او دا هغه پکې پته ولګېده چې ظاهره کې ایمان دی او باطنه کې نفاق دی، لکه څنګه چې منافقان په اوله کې ښکاره شو. او دا د الله طریقه ده چې د امتحانونه او مصیبتونه راولی د دې دپاره چې پاک د پلیت نه جدا شي. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده: بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. لازم بالله دي سيمتحنون الأولي جباكو بليت بباكي جدا جدا كي، أو كده امتحنون أو ده مصيبتون نوي نو ده باكو بليت بباكي پتن لگي ده، أو كده امتحنون أو ده مصيبتون نوي نو ده مؤمن أو ده منافق بباكي پتن لگي ده. الله سبحانه وتعالى بقرآن كده دي أحد ده غزاء پا ديرو زيونو كي تذكيرة کرده ده. په یو ځیکې الله سبحانه وتعالی د منافقانو د قول رد کړی دی په سورة آل عمران کې، چې دوی دا خبره کوله: یقولون هل لنا من الامر من شيء قل ان الامر كله لله يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك. دوی دا خبره شروع کړه چې زموږ نه چا مشورې وانغستې، خبره زموږ په لاس کې نه وه. نو جواب ورته دا وشي چې خبره ټولو د الله په لاس کې ده. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. دوی بزرونو کی آغا سپتی چخ کارکی نای پیغمبر اتات، او دا خبر بے کولوی کزمون چا منلوی ما قتلنا هاهونا، من بدلتنا وجلشه. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل الى مضاجعهم. ورتوه وكا تاسو بخبرو كورونو كيمو بخبرو تلعانو باندی پراتوه، او چیر مرگ نیٹو پوری شیوئے نو ام آلتا مرکی دی پا اخپلو تلائینو کی. بی اللہ حکمت سکر کی دی دا پارمید آیتوی اللہ وی وَلِيَبْتَلِي اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. الله ویژه قانم چی دیزونه که سری چی داره وزی بارت. دید پاره ده سخت امتحانات رایشی. و رب الكعبه ده کعبه بر رب ده قسم خورم پس سخته که چه ده مؤمن سنج پت لگی کن. او ده منافق تپوسی مکاو. پیوسوس شکنده که اگر دعوی دار ده ایمان، آب توی نیست بام نیبیا. و دید پاره ده امتحانون رایشی. گر الله سبحانه و تعالى با قرآن کی نشنا خبره که دی غزاب باره کی.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان أغمونة جتاوس الرسيدلي وغا تكلفونا باغ ورز ويغا دبردلي جيو مخامخشي ويو دا كافران وبلا دا مشركان ودا دا وحود غزات إشارة وي باغ ورز جستاوس الرسيدلي ندو خبري لي فبإذن الله دا بالتقدير كلي كلاشي خبري قال لابو إجازة سر رسيدلي دويمة وليعلم المؤمنين او شي مؤمنان راه كارش الله وزي كذا مصيبة تاوسد الرسيد له بار بار دايت من مخكي ويلا يدي غزا بمنزكي وتلك الايام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين امنوا ويتخذ منكم شهداء جلا شهيدان جولكي بدي مؤمنانك او دا مؤمنان بكي بطه ولكي دقيتونك مخكي لنا شنا خبركي أم حسبتم أن تدخلوا الجنة أستاذ دا قمان دا جدا عشان وجه بوجه بجنة ننوزي ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين الله يصبرك إذا بك مجاهدين رخكاركم او زبك صابر خلق راح كاركم چه صبر کی پا مصیبتونك ناغین بعد بعد جنت و جهنم فیصلی کی صرف لا اله الا الله محمد رسول الله بانت جنت واری نو کل چیم ده احود ده غزا ده نم ذهن کی راشی نو قربانیانی مخیتش کل چیم ده احود تذکر راشی ده صحابه کرام و اغا زن قربانه و لغبر ترام مخیش و اغا من س تذکره کرده و سبکو انشاءالله پا دی درس کو بیر روان کی خود دارت اوه ما چی کل ایمان دا زرد دی غوخی سر گرد ورش او پا دی که واغی گلش نو بیاد دا تکلیفون که دا غربشان تکلیف دا بانی رایش خواه غب دلم خواندر کئی خو پا شرط دی چی ایمان کل زرد کش پا شرط دی چی کل تا دا ایمان خون وسکی علا بدل خواندر کئی استفس خیل لی چی یو صحابی پا میدان جهاد که ولر لی جسم تکلی تکلی کی دیسی ولر لی و دیس خون مجبوره کرده دل تیرا وسته دیگر دیس سب مزد دل ورکی دا کار اسی خسوگ نزی چه خون ولا نورکی ایمان والله که منزلم پاسی والله العظیم که منزلم پاسی ولی زکی چه ایمان ولا خون نورکی منزو عبادت ولا خون نورکی تلاوت نکی خون نورکی ولا صدقی زکاتون نشتی خون ولا نورکی علم طلب کول نشتی خون ولا نورکی نور عبادت نشتی تاجود نشتی نفل نشتی ذکر نشتی خون ولا نورکی ده اصل وجه ده او چه کلی ولا خون ورکو کنه تکلی تکلی که خود اخپل عمل نپریدی ایمان اگوی لخون ورکو بلال رضی اللہ عنی ده مکی بطور غرونو که رخ کودو ایمانی نپری خودو سمیه رضی اللہ عنی پا منزی دو تکلی که خو ایمانی نپری خودو خباب رضی اللہ عنی پس کروتو رخ کودو خو ایمانی نپری خودو او دیس نور صحابه کرام چه ده اگوی دا مکی سیرت کی کڑی دا چی سمر سختی پا غوی تیری شوی دا خو ایمانی نرے پرے خو دے و جداری چی دی ایمان ولی یو خون ور کرے ہو منگ دا وحود دا غزا تذکیر کولا او اخرانی خبر دا روانو باز قربانیانی دا صحابہ اکرامو بکی ذکر شیوی پا منس کی بکی دا آوازو شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شہید کرے شوی دے او دغشان پا غربانی چه رسول سلم کم صحابه کرام که نولی باو که سلوی خراکوش پا غلصو بانده خالد ابن الورید رضی اللہ عنہ راغه او داغین گتل شوی جنگ اغا و بیلل شو او اغا جنگ چه مؤمنانو بی بلکل قابوه خود دوی ده دی غلطی دلاسه چه دوی راکوشو ده بری نا اغا جنگ ده مؤمنانو دلاس نلار بید رسول سلم پا جون که در طول نسخت ترین وخ را غلو چی کل آغاو و دا غسر پا خواکی نه کسانو و دا انصارو نو دو مهاجرینو کیو او پا غو کی یو طلح ابن عبید اللہ رضی اللہ عنہ او دویم سوکو سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ عنہ بای کی دا سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ عنہ اغا شجاعت منگ ذکر کرو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا تبی ولد مشرکان زمان مور بلار دی بتابانی قربانی او طلح ابن عبید اللہ رضی اللہ عنہ پا غورت جنت گٹھلے و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دفاع کی او لاسی پا کی زخمی شے و شل شے و گتی پریشے وی او بے باب بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا تذکرہ کولوی
وحد خو طول ورز وی ده دوانو منگ بگی سنه دی کلی بیا سنگ مؤمنان در رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمع شو اوائی که منگا واقعی ذکر کلی و چه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویزر عالم نبی زمان چی ده ابو عبیدہ الجراح رضی اللہ عنہ مخ کی شو او منگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا ورسیدون پخپو کی و تا یو کس پروتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونکو ماخاکم فقد اوجب دا خپل رو روچت کئی دا جنت گتلے ناغت الحب نو عبید اللہ رضی اللہ عنہ بیاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی پا مخ مبارک کی دا ٹوپی اغا اغا غاخونا یا اغا کڑی اپا کینا نواتی وی اغا تا ابو عبید رضی اللہ عنہ پا خپلو غاخونو ویستنو پای کی دو غاخونا مات شو دا قزیبانی منگ خبر ختم کردی و بدا غزیم و درولی و پا دی سخت حالاتو کی چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغی ابو عبید راغی نو دا نور مسلمانانو مرا رسیدو صحابہ کرام او آغا مجاہدین او آغا زلور انسانان چی تاریخ دا غوی پا بادری بندی گوا دے لکا ابو دجان رضی اللہ عنہ راور سیدو مصعب بن عمیر علی بن ابی طالب مالک بن سینان ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ پلار قتاد بن النعمان او دو دوی باز ناشنا واقعات براش عمر بن الخطاب حاطب بن ابی بلتع ابو طلحة رضی اللہ عنہ مجمعین ام عمارة رضی اللہ عنہ ام عمارة مور دا عمارة یعنی سلید ہے کہ خزر خزر ام عمارة نسیبہ یعنی اخبر نم نسیبہ بنت کعب المازینی رضی اللہ عنہ فاغرز اغم میدان تراکو شئیو تسی ایمان دا غوی دا زنانو نچناری نبیلہ سنگو سیرت کی رازی ام عمار رضی اللہ عنہ چکل وردو چل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا ملگری نشتی و مشرکان را جمع شوی دینو بخپد را کشیو او عجیبہ داری چی با دی جنگ کی دا دی خاونم شریکو و زوی پکیمو او دار اغیلی و خدمت لا دا مؤمنینو نو کاغوی که بسوک زخمیشو نو اغول پتی کول مجاہدینو لوبا خوراک دا دا بازو زنانو کارو یو پکی ام عمارو خو کلی چی ام عمارو تا پتو لگی دی چی حالات دا سی دی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کی ملگری کم دی و مشرکان دا ہر طرف حملی کی ناغ بخبل را کشیو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کلی ولی دا آوازی ہوتو که ام عمارو آغیو کتو او یا رسول اللہ زیمہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش ومن یطیق ما تطیقین دا طاقت بچا کی دے کم چی بتا کی دے دا طاقت بچا کی دے کم چی بتا کی دے بیوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بارک اللہ علیکم من اہل بیت و رحمکم اللہ اللہ دی استاسو بدی کورنی کی برکت واچے اللہ دی بتاسو رحمو کی اغیو یا رسول اللہ ادعو اللہ ان نرافقک فی الجنہ یا رسول اللہ بس دقا دعا گانی کہو چی چتا جنت کستا گاؤن دیان شو زمان دا پارم دعا کہو زمان دی خاون دا پارا کہو زمان دی زوی دا پارا کہو رسول اللہ علیہ وسلم پاگ سخت حالاتو کی دا دعا وقت اللہم اجعلهم رفقائی فی الجنہ یلا دا ام عمار و دا زوی و دا خاونی دا زمان گاؤن دیان کی بجنت کی اگیو بخبل بیدا خبر کولو ورستوی واللہ لا ابالی بعد ذالک ما اصابنی من الدنیا دی دعانا بعد واللہ کمی سپروائی پا دنیا باندی کما دا لگا دا مصیبت دا غم دا خوشحالی دا ہر سی خود دا غیوی دعا زمانا غر سیر کلی دا غا زنانا واقعا آغا زنانا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر پار دعا وقتلی و یا اللہ پا جنت کی زمانگا گاونڈیان کا مشرکانو زور رو برو زیادی دو زکی چی دا غوی حملی زیادی دی پا دغا وقت کی یو ناشنا کر داوشو واجیبا چی ابو عامر الفاسق چی مشہورو با ابو عامر الراہب بانی دیو کند کنستلیو و دیسی کند چی دا غی پت نلگی دا وغا نخ کارا کی دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغا طرف پانی روانو دغا کندی تولیدنو دا یو زنگونی زخمیشو علی رضی اللہ عنہ للا سورکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم روچتکو بیا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ اگر زخمی انسان
هغه د رسول سم نه لاسونه چاپیره کړو مضبوطی ونو او دا کندې نه راوچت کو. او دبا سیرتونو کې دیسې راځي چې یو صحابي دا واقعه بیانوله په مهاجرینو کې، وی زه د احد په غزا کې شریک شوی وم، نو ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کتو کله چې ورسېدم نو د هر طرف نه غشی را روانو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځ کې و. خو عجیبه دا و چې دا ټول غشی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدو او په هغه باندې نه لګېدو. وجه د هغې دا و چې خوا کې ورته بعض ځوانان ولاړو، د الله د مرستې نه بعد او د الله د توفیق نه بعد په هغه ورځ باندې عبدالله بن شهاب الزهري، عبدالله بن شهاب الزهري یو واقعه موږ سره مخکې تېره شوې هم ده، هغه په هغه ورځ دا وی مشرک وی دلوني على محمد صلى الله عليه وسلم، وی ماتا محمد صلى الله عليه وسلم وخاي چغي والي فلا نجوت ان نجا زمانا ولاك وی خلاش كم زي كده وی پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا غب پخواكي ولارو او اسو کو سر نو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلکل پخواكي ولارو خود دا نخ كاريتو نبیو تصفوانو یا خوستا خواكي او چغي وی چه کم زي كده وی والله ما رأيتو پا اللہ میل قصي ما ندري دلي الله چې دهنو دا غوینه پټ کړو په دغه ځکه الله هر ځکه حفاظت کړی د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم، هر ځکه مرسته کړې او د دې مؤمنانو په دې زړونو کې دا جذبه د دفاع دم الله سبحانه وتعالی چولی ده، ځکه چې زړونه د الله په ګوتو کې دي چې کوم طرف ته اړی راړی. نو بیا دغه صحابي وایي چې موږ څلور کسان بیا ووتو او دا لوزو مو کو چې موږ به عبدالله ابن شهاب الزهري دی به مرداره وخوي بیا په دغه جنګ کې دی بیا زموږ مخې له رانغی. په دې جنګ کې ناشنا واقعات د مؤمنانو ډېر زیات دي، تاریخ داسې قرباني نه دی لیدلی، ټول تاریخونه روالی والله که په یو تاریخ کې په یو ځي کې تاسو ته داسې قربانیانې میلو شي لکه څنګه قربانیانې چې صحابه کرامو د احد په میدان باندې ورکړي دي. ابو طلحه رضي الله عنه، ابو طلحه ده ناشنا صحابيه او ده وادكره ده ام سليم رضي الله عنها سره. ام سليم سوكته ده انس بن مالك رضي الله عنه مور انو ده چه سره كلا وادكو ده بس ورغي ام سليم تبيوي تاسره نكاكه والغالبه ناغیو تی مشرکی وی مشرک سر زسنگ نکاو کم اسلام قبول که نکاو بوکو او مهر ممدقش تاریخ دیسی مهر ندیدی در ایبیا پا مهر کی ولی کلیشو چی ابو طلحه با اسلام قبولی دو ام سلیم سر بواده کئی او تا دیرو سرزر بدر که سپینزر وی دغی منی دی بکر نسرزر نسپینزر نجامی ایمان را وړه کلمه ووایه به زما خاونې واده به وکړو. ایمان یې را وړو کلمه ووی نو ابوطلحه په شان اوچت انسان خاون شو دغه اوچتې زنانه د ام سلیم رضی الله عنها. الله په قرآن کې وی الطیبون للطیبات، پاکې زنانه د پاکو سړو دپارې او پاک سړي د پاکو زنانو دپارې، پلیت ته پلیتو دپارې، پلیت خزه د پلیت سړي سره برابري. نو الله سبحانه وتعالی د دواړه پاک انسانان جوړی کړو. دې ابو طلحه رضی الله عنه یو ناشنا تاریخ قایم کړی د احد په غزا کې، دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته ولاړو او د خپل سینې راوچته کړي و راښکاره کړي و دې مشرکانو ته چې غشي راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته، نو ده په دې سینه باندې ولګي. بعضو روایتونو کې دیسې راځي، انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی، وی د احد غزا وه او کله چې دا خلک د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه خواره واره شو و ابو طلحه رضی الله عنه بین یدیه مجوب علیه، وی ما ابو طلحه ولی د رسول صلی الله علیه وسلم خواته و داسې ګیر چاپیره به د هغه نه تاویدو را تاویدو و کان رجلا راميا، ډېر تکړه انسان و، ډېر غشه چې به ویشته، نیزه چې به ویشته، بالکل په نخه به ویشته. په هغه ورځ وی درې لیندې ماتې کړې وې د ډېر زور نه،
دیگه چه آقا وقت که لینده کی چه بده غش که خدا به سمرخ کودو آقا دیسی غشی ندی لکه دا منگر ایدری نیزا که منگا وی چه دا بس معمولی زور غوالی پا دیوانه بده انسان سینه سوری که دا سم زور غوالی نو باغ ورزوی دا دری لینده دا چه ده ماتی کلی وی او کل چه با در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خواب نسوک تیره دو غشی با سرو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با تاوازی کو وی وری که بطل حل ورکل اخبر غش رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتاو چه سم غشی دے ولی و سم دفاعی کول بعض روایتون کی رزی وی ویشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم ینظر الی القوم رسول صلی اللہ علیہ وسلم با سر دیسر اوچد کو یہ مشرکانو تبا کتو نا بطل حر دن با وازی کو بی انت بی ابی انت و امی یا رسول اللہ زمان مور بلار دی بتا قربانی تا سر مرو چه تو غشه بده منی بلکی تا کتو شک زوال آره ما نحری دون نحری که یا رسول اللہ زمان دا مرئی ستا دی مرئی نا قربان تا زمان دا بدن ستا دا بدن نا قربان دی رسول اللہ علیہ وسلم روان کو یوزی تا دی خپل زینا نواغت مخکڑه و رسول اللہ علیہ وسلم تا مخکڑه و او شا تا روان کڑه و یا رسول اللہ بلکل خوزیگا ما دا غشی لطلو دا غب ملاکی لگی دو دا غرب شان انسان دا غرب شان مؤمن و ایمان چی دا غم لا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دفاع دا پارا پشان دا وسپنی دا دیوال وا دا وسپنی دیوال چی غشی پکی لگی و غم بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ سر مو چی تو اتا غشی بدا منی بولکی زلط غلالی میں یا رسول اللہ دوی تا تسنی شوی زما مری دیستا دا پارا قربان شی یا رسول اللہ زما بدن دیتا نا قربان شوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با چی کل با دا غشی وشتون رسول صلی اللہ علیہ وسلم باغ ورز ابو دجان رضی اللہ عنہ چکل در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواتر ورز سیدو ناغم دقشان کار کرو سیرت کی لزیوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے داخپل سینے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے روالا ولا او داخپل شام لائی دای مشرکانو تنی ولی و دا غشی اگوی وشتو والنبل یقع علیه و هو لا يتحرک او دا غشی دا غب ملاکی ننوتو و غنخو زیدو دا سی مؤمنان اللہ دا دی دین دا دفاع دا پارا پیدا کرو حاطب ابن ابی بلتعاه و عطب ابن ابی وقاس پسی تلو عطب ابن ابی وقاس سواقیتا استیاده دا رسول سلم پکانی وشتا و رولی گولیو غاخی ولا مات کرو مخی ولا زخمی کرو نو حاطب ابن ابی بلتعاه رضی اللہ پا غب سرار او دا توری رواغستو یو گزار سری ولا دا سری ولا دا بدن نجودا کو او بید آغا توری و دا آغا اس رواغستو روانو سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه تبي ورست خابو ويدا خو زما رور ما مركو تا زمان مخك مركو ادنا بدل ما غست لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا اباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم لو يجي مؤمن كل ايمان رولي كنا كي دين شي جدي دا غچا سر مرغتيو كي جغد دشمني دا الله سر كي ود الله دا رسول سر كي اگر که پلاری اگر که زوی اگر که روری که خاندانی که قبیلی که قومی که هر سوک چی دا اللہ دشمنان دی زمان دشمنان دی نبی ورست سعد بن ابی وقاس رضی اللہ داغینا گیلو کل گیلو تو کل یا خمام مرکو زمان رور ما تی بدل اغسطو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگو رز سهل بن حنیف رضی اللہ عنہ غشی بیوشتو سناشنا غشی بیوشتو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کلو ويبايع النبي صلى الله عليه وسلم على الموت در رسول الله صلى الله عليه وسلم بيعد ويا رسول الله بيعد تسركم بمرق باندي او در مشركانو بيخ بنيات باغور السهل بن حنيف رضي الله عنه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بخبل بكيم غشي وشتو دي سموقع بكرا غليو قتاد بن النعمان رضي الله عنه وي ويا رسول الله صلى الله عليه وسلم سرجي كما لندوا باغي باندي بغشي وشتو بيادة دي لندي دا يوا خلا دا يوا غالة دا لگا کگشی وا نو بیا غما واغست دا زن سرم یخو دیوا دا غا لنده و بیا ما سر پرتوا دا دی قتاد بن النعمان رضی اللہ عن دا دی سر بخبول ناشنا واقعی را غلی قتاد بن النعمان رضی اللہ عن مشغور شه سوار او یو جنگ ببر انسان دیس انسان چی با جنگ کی با دا سوک تنگی دینشو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیفات و لارو باغ ورس چی دا غشی را روانو نو یو غشه ده ده پا دی مخبانی ولگی نو دسترگی تیرو بایده ده یو سترگی تیرو بایده و پلاس کی نولی و ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواله راغه چی سنگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولیده
رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سترگو کی اوخ کرالی و یا اللہ ستا دا دین دا پارا دا قطادر رضی اللہ عنہ سترگا ویدلی دا یا اللہ دیو بخ یا اللہ پا درہ حمو کی و یا رسول اللہ سترگا دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتویوی که صبر که اللہ و جنت ترکی او کمیزا با اس که دم پا درہ واپس دی دوغل که او برابر بش ہم اس که شو قطادر رضی اللہ عنہ دیسے ودون بیڑیر کول او بس زنانے تلاقی کلیو بی نور ودون کلیو نو مسکیشو یا رسول اللہ جنت با اللہ را کیوی زکر چی من باید اللہ سر دا جنت کلی و دسترگا ما تولگو بیر سر دا جنکیو دا زنانو وادن کلیو بیبوی چی لون دے پیو سترگا باندی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خنداشو آغا سترگا تو واپسو لگو او قسمی و خلوی آغا سترگی بیدری بلی سترگی نخک کارکو پا غرز عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نشنا دفاع کلیو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خلیل اگی دلیو او غاخی ولی دلیو دا مخیط بلکو مخیط غاخ دا دا غولی دلیو ذکر دا پا سیرت کی رزی چی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ دیر خیستی انسان با انتہا خائص اللہ عبد الرحمن بن عوف لور کلو سر بیاد دی ایمان دا خائص خو غٹ خیست صفت با دکی داو او غٹ خائص داو چی کل با دو خان دلو آغا زیب اخکارشو کم زین چی غاخ ولی دلیو نو انسان بوی چی بس دے خان دیو زو تا گور ما او چی کل با وخان دل او دا غزی با رخکارشو نو ملگرو بیوی دا رسول صلیم پا دفاع که دا غاخ چی دا ولی دلیو پا غرز عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عن پا شل گزارونو بندی لگی دلیو یو گزاری پا خپا بندی لگی دلیو دا توری دا غید لسا گوٹ شوی مو نو دا دو عیبون پا غا کی لگی دلیو اگر که دا ظاهره که انسانانو بدا که عیب دی خود دی دلست آقا خخ استخکار که دو یو دا چه دا مخی تغاخونه ولی دلیو او دویم دا چه گوڑشه و پا دا جنگ که پا آقا ورز دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عن پلار مالک ابن سینان رضی اللہ عن راغی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ زخمی شه و نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے پتی لگولو نو دا وین اعتراخ کوده دا وین اعتراخ کوده نبیو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وینے توکا وی پا اللہ میری قسمی نے توکا ما ثم ادبر یقاتل بیالار او دا مشرکینو پا دی منسکی ورننو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم من اراد ان ینظر الى رجل من اہل الجنت فلینظر الى هذا کبتاسو کی سوک جنتی انسان تا کتغوالینو دا غمالک ابن سینان تا وگوری دا جنتی دی وی فقاتل حتی قتل شہیدن او جنگ یوکو بیدا جنگ پا آخره که بشهیدانو که پروتو و آغا ورز ام عمارة رضی اللہ عنها جنگ کرو داغی تذکره مالک سات مخی وکر ابن قمعہ خبیس چی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی اغا گزار کرو که توستیا دی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اگه والیو یومیش رسول صلی اللہ علیہ وسلم داغی دلیسا تکلیفو نو کل چی دا ام عمارة جنگ تروت دا میدان تا نو دول دا اگه والیو او بیا ام عمار رضی اللہ عنہ دا غید علیہ سباقیتم تکلیف او دیسی رازی سیرت کی چکل جنگ ختم شو نو ام عمار رضی اللہ عنہ باندی دولس گزارون دا تورو لگی دلیو دولس گزار دا توری دا پا زنانہ باندی ورے او باقی باوجودی دفاع دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرے باغ ورز عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا دی جنگ کی و دا غسرہ دا غرور زید بن الخطاب رضی اللہ عنہ توانا رونا دا اللہ دین دا دفاع دا پارا لکیو دا زید رضی اللہ عنہ دا عمر رضی اللہ عنہ مشر نو زید رضی اللہ عنہ او دے یوزی روانو دا عمر بن خطاب سر ازغر روا ازغر روا اس تلیخ پل رور لے ورک وی دا توالا تے استعمال واغ موسکیش و تیوی رورا سنگ چی تر شہادت تا پار راغلی در خنزم راغلی ما یوازی پزان دی شہادت پیر زور تزغر مال راکے رازی دی سی پر روایت تا طبرانی کیوی فترکہو کلاہو ما دخشن غزار کرو دوانا روان شو یوم زغر روانا غست پا دی جنگ کی دا عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ واقعنا پی خشیو عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ سلور زامن لغت تکڑا تکڑا سم دا اللہ دا دین از مری غرق بدنونا خیست خیست مومنان دیتا زامن وی دیتا آغا زامن وی جن انسان پیستر گیه خیه او یو آغاز وی
گیر بریتی سپا بری خریلی ده خزو پشا دوی شوندش نشوی دوی اجامت کی اسی فخر سر وی اس لوی شوی ده اجامت کی دسی جی سلی شوی ده جی اجامت کی اولی سلی اجامتو نکی سا زامن دیسی لکه سنگ چی ده عمر بن الجموح رضی اللہ عن زامنو زور ور ور بدنونا وچت مؤمنان سلور زامن او دا پلار پینزه کسان دیوی کورنی پا یوزه جهاد در آگه دیو پینزه کسان دیوی کورنی لکنن سبا چه دیو کور پینزه شپک کسان پا سعودی که پا یوزه مزدوری که یا پا دوبای که یا پا بل ملک بل که دوی پینزه کسان سلور زامن سر دا پلارا اتو سر پر آگه دیو دوی جهاد دا پر آگه دیو نشنا واقع دا عمر بن الجموح رضی اللہ دی بلیو خبا بانی گوڑو و مریم زیادو کلی چی مدینه کی آوازو شو دا حی علی الجهاد جهاد طرف ترازی غزا دا زامنو ازان تیار کو اسلحی رواغ استی پلار تیوی منگزو آغای سبر زمزم زمخ پا سامان را لوا زامنو تیوی پلاروی تابانی اللہ جهاد نده لازم کرده تخو پی اخ پا بانی گوڑی عمر دی دیر دی منگلی گیایو کنه نا دو خپلا خبر کولا اغا خپلا کولا دو خپلا کولا اغا خپلا کولا لارو در رسول سلم مجلس تا زامنو شکایتو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا در خپل پلار دا عمر بن الجموح رضی اللہ شکایت دا نو جی جیداد کی سن را کئی راکی زمانگا چی شکایتو نکی شکایت دا نو چی پلار میں مزدوری ٹیٹ ندر کڑی او منگ دا پارا دیر سنی دی جوڑ کلی شکایت دا کہو یا رسول اللہ دے خبر نمینی زمانگ منگو توی چی منگو سلور پوری دوی نزمزم رسول صلی اللہ علیہ وسلم روخت و تیوی عمر سقی سیدی دستا و یا رسول اللہ دغ زماز آمن دی تیین سلور وانا و دوی ما منکی دی جہاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمر اما انت فقد وضع اللہ عنک الجہاد اللہ گو رہے پتا بانی جہاد نہ دے لازم کرے بیولی دیز آمنو تو بیچی دے دو مرا جذبت و شوق دے نو پری دی چیزی کے نا پسترو کی اوخ کی دا خوشحالی اگر آئی اجازت و تمیلہ و شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لارش چو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سردے کلوو تو دو حد پا دی میدان کی جکر دا مشرکان او مؤمنان یو بل ورل عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ دا عمر نم زیادو بدنیم درونو او پیوخ پا بانی گوڑو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسراغ و تیو یا رسول اللہ ارائیت ان قتلت اليوم کنن زمر شم یا رسول اللہ نو جنت دوانی نوزم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعم ولی بننا نوش وفوالذی بعثک بالحق پا آغا رب می دی قسمی جی تیرا لے گلے تخبی دی شو چتک لدہ گوڑا و دی زمکی لے روا چور لأطأن بها الجنة انشاءاللہ پا دیخ پا بانی با جنت تزموی تخبی دی شو چتک لدہ و دی زمکی لے روا چور پا دی گوڑا بانی وی دا گوڑا خبز با جنت کی اگدما چکل جنگ ختم شو او دا شہیدانو پسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گرزیدوی فمر علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغبانی تیر شو اغبانی شہیدانو کی پروت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہنی انظر الیہ یمشی برجلہی هذہی صحیحا فی الجنہ وی ما دے پا جنت کی ولی جنت کی گرزی دا خبہ برابر دے امام احمد بن حنبل رحم اللہ امام بیحقی دا روایت را ولی دے او ذکر پا تاریخ کی عمر بن الجموح رضی اللہ عنہ یادیی پا گوڑ شہید باندی آغا شہید چی پا بودا والی کی شہادت گٹھا لے آغا شہید چی پا گوڑا خپا بانی جنت تن نواتے لے موتا پا روغ بدن بانی موز نیشو کوالے موتا پا روغ بدن بانی ذکر نیشو کوالے موتا پا روغ بدن او پا دیر مال کی خرچے نیشو کوالے دا اللہ پا دین کی موتا قرآن و حدیث نیشو یزد کولے موتا یو گنٹا درست نیشو کیناستے موتا دشپی دورکات تاجود نیشو کولے
او دا ګډ انسان بوډا سړی سره د څلورو زامنو چې هغې مشتي بیا هم جنت ته ننوتی په هغه ګوډه خپه باندې. دا مؤمنان دي چې الله یې صفت کړی په قرآن کې، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. الله إذا سريدي نتجارتون من أكريدي نبچو من أكريدي نخزي من أكريدي ندنيا من أكريدي الله دي يدولون وجسد يخافون يوما تتقلب فيه القلوب تتقلب فيه القلوب والأبصار. الله يهريك دا غورزي نجي با غورز بدا سترگي گدي وليش دا زرون با گد ولشي ودي مريت برا رسي دا غورزي نيهريك زكي دا قربانيان ورکلي با غورز واقع دا عبد الله بن جحش رضي الله عنه، سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ويدي ما سرهو بميدانك لو حد بميدانك ويدي ما سرهو وإمام دعاء وختلي ودم دعاء وختلي ما دا دعاء وختلي وش يلا يوسخ كافر من مخي تراولي چه سم تکڑي بجنك او زبی زور ورشم و داغنه سامان طول واخلم او دا دعاء وكرا ما وريدا ويلا يوسخ كافر من مخي تراولي بدي جنك او بيامي دا غب الله شهيد كي او دسمي شهيد كي چه بيا زما دا خير تسيري كي وزما دا جسم تکڑي تکڑي كي وي ما ویدا دعا وخت هغه دغه وخت په الله مې دې قسم وي ما په خپلو سترګو ولیدې چې دغه هغه دعا الله قبوله کړې وه او دا خبره یې په کیم کړې وه او یا الله جنت ته مینه نه باسوې ته رانه راضي شه فی سبیلک وابتغاء مرضاتک او یا الله چې ته مې راپاسې د قیامت په ورځ او ته راته ووایې چې عبدالله دا ستا د پوزه او غوږونه دا چا پرې کړي دي او ولې پرې کړي او زه درته ووایم چې یا الله فی سبیلک دا خو ستا په لار کې پرې شوي دي وي ما بخبلو استرقو ولي بخبلو استرقو لقد رأيته آخر النهار سهر دا دعاء اختلوا أو دا ورزي بآخر نيسكي مولدو چه مشرکانو زنانو چه كم أميلون جور کلی دا مؤمنانو دا پوزو دا غوغونو نا باغي كما پوزا أو غوغون دا عبدالله بن جحش رضي الله عنه دلوه ما بخبلو استرقو دا غا پوزا دا غا غوغونا با آغا أميل كلي دلو چه كم أميلون مشرکانو جور کلی دا مؤمنانو دا پوزو دا غوغونو ناوه او زما د الله نه امید دی چې دا دویمه خبره به هم الله قبوله کړي. هغه اولنۍ قبوله شو چې الله د سخت کافر سره مې مخامخ کړه، بیا مې د هغه په لاس شهید کړه، بیا مې ټوکړي ټوکړي کړه، هغه ول الله قبوله کړې وه. او دا دویمه مې د الله نه امید دی چې دا به الله قبوله کړي. سعید بن المسیب رحمه الله به هم دا خبره کول، فإني لأرجو أن يبر الله آخر قسمه كما بر أوله. وی زمام دا اللہ نا دا امید دے چی اللہ با دا غدا خبر پورا کری دا دوی ملک سنگی چی ولا دا ولنی پورا کری دے. النعمان ابن قوقل رضی اللہ عنہ پا اللہ باندی قسم خوڑا لواغا سیرت کی رازی وہو فی ساحت الوغا تا سخت جنگ پا منز کی غدا قسم خوڑا لواغا اقسمت علیکا یا ربی قسم در درکوم یا اللہ اللہ تغیب الشمس حتی اطع بعرجتی فی خضر الجنہ دیم پا دیو خبا بانی گوڑو دا نعمان رضی اللہ و یا اللہ قسم دل در کومه چیر نور در دوبی دون مخی مخی زب دی گوڑا خبا بانی دا جنت باغ شنو باغونو که اگرزم ہوئی اغیت می بوزم. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام بغیوی دا روایت روڑے وی لقد رأیته یطع فیها وما به من عرج وی ما نعمان لی دلو با جنت کی باغ شنو باغونو که گرزی دو دا خبا کی جی کم نقصانو او کم خپای چی گوڑا واغا وی بلکر رو واغا پا غرز ناشنا واقعا دا عبدالله ابن حرام رضی اللہ عن واقعا دا جابر رضی اللہ عن پلار تا سو دیر وری با حدیثونو کی جابر ابن عبدالله رضی اللہ عنهما دا دی جابر پلار دی زوی سمر اوچیت انسان دی نو پلاری سمر اوچیت انسان دی او سنگ چی اصلی نو دیسی فرعی سنگ چی تی دیسی ستان بات چی کمستا بچی رزی غبی او چې څنګه ستا دینداري دي سي دا وي څنګه ستا اخلاق دي سي دا وي نادرن کله دي شي پلار دینداري بچي بي دي نه يا پلار بي دي نه او بچي دینداري دا کله نه کله کیږي خو اکثر د جسنګ ته دي سي بلي کشران د دې پلار د جابر رضی الله عنه پلار عبد الله ابن حرام رضی الله عنه خپل جابر رضی الله عنه د خپل پلار واقعا بیانې او صحیح بخاری کې دا روایت وی پس سبال منگا
ده وحود ميدان تكوزيدو ده شبي ويزما بلر زراوخ تما وما تيويجي زويا هو مشر سراو ده عمر نم وما تيويجي زويا زخرا غلم ده دين ده دفاع ده پارا وده پیغمبر ده دفاع ده پارا خوكاري ديسي چي زبا فاغورنو كسانو كي وجلے كيهم خود دوم رده چي زمان بعد سوك چیز لارشه منو بودی دنیا که استان زیاد ما تسوکی زد من نیستی سوای دب پیغمبر صلی الله علیه وسلم دقیق یوزوی و داغ نور توی لونه و اینا علی نه و اینا علی دینن پوآبانی قرض دیگر نده نتبه داغ قرض خد ما کیو دری خوان دو با خیر ساتی دیسی مؤمنان مور با کم مور با دیسی بچی را ولی چاقه سرد قرضو سرد لونو او سرده دی چی یو زوی ده آغازان قربانی ده اللہ پلار کی مور دیسی بچه ده قیامت پوری نشی رو ری عبدالله ابن حرام خوزوی تاوی جابروی ما تاوی چی بما بانی قرزه ده این علیه دینن بما بانی قرزه ده قرزه بختمه که و دیل اخبرو خویندو بخیل ساتی وی چی سهر شو او دل ده مؤمنانو او دل ده مشرکانو یو بل تا مخامخ شو او دو پا یو بل کی ورننو تو ماو تا کتو دیخ پا پلار چی فکان اولو قتیل این اولنه انسان چی وجلشه جابر رضي الله عنه فكان أول قتيل أول أن إنسان جبدي جنك وجل شيء غزم أبلار وبيجي كل خخو رسول صلى الله عليه وسلم ده جنك بآخرك نبل كسي وسرم خخو ذلك جي شهيدان ديرو رسول صلى الله عليه وسلم وسر يوبل كسوم خخو بقبرك وإذا ما بدي باندي ازلنا وخشالة زمان بلار سرب قبر جيو بلسوكم فاستخرجته بعد ستة أشهر شبك ما اشتبات بيال عدم دا بلار قبر لو بلار متروست زلت ويبال لا قسم خرم بلكو لا قشان تازب روت سرب مامولي تبدلي بكرا غير وهنية مامولي في أذنه دا لك وقي تده دا خوري شيو دا لك مامولي وقي خوري شيو نور جسم دا قبل كل تازه برابرو او بيا مزال لقبر كي ويخاخكو ويو بل روايات كي رزي دام پا صحيح بخاري كي ده جابر رضي الله عنه وي كلا چه زما پلار شهيد كده شو او پا دي مخباني کپڑا پرتو دا جنگ باخره كي جعلتو وي ما با دا کپڑا دا قدر مخنو چه تولو جلل بمي بیا به میوه دادم خبرت کو، بیا به میوه چه تکلیف، بیا و بچلاشو، بیا و میپرت کو. رسول صلی الله علیه وسلم مات سهونی من این اکنون، به زمان ترور راه فاطمه، آقا بچلاشو، رسول سمتی تبکین، اولا تبکین، کت جاری و کن جاری. خزین ما ملاک را غلی دی او بدی عبدالله بن حرام بنی سوره جور کله. الله نوی وی کله چی منگ د غزان و آپس روان و منگ خبر پلار ال تشهید کو شهید خخ کو. نوی زو آپس روان و خبو ما وی رسول سلام ماتوی یا جابر مالی آراک منکسرا. جابر اولی تبیت خراب تی. ای ماوتی یا رسول الله استو شهید آبی. نما پلار بکی شهید کلیشو دویما مسئلہ داد و ترک ایالن شاعت ایلوت جنکی پری خودی او مرد داد کمو او دریم داد چی و دینن قرزیلی رزیات پری خودی رشاعت وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی افلا ابشیروک بما لقی اللہ
به اباک زیر دل در نکم چی سنگ ستا پلار دا اللہ سر بلو شے وی موتی چی بلا یا رسول اللہ زیر رک وی چی ما کلم اللہ احد قط الا من ورائی حجاب اللہ دا چا سر داری خبری ندی کڑی کڑی دے پڑ دین آخوی کڑی وان اللہ احیا اباک فکلمو کفاحا او اللہ ستاپلر را جوان دیکھڑا وہ داری خبری وہ سرکڑی دی او دے وہ تیویلی جی یا عبدی تمنع علی اعطک س ارمان کے جی درک ہے من دل س غواری جا غدر درک وی ستاپلر وہ تیویلی جی یا ربی تحیینی فاقتل فیک وی بیا می جوان دیکھا دنیا تا می بولے گی جی بیا شہید شہید اللہ وہ تیویلی انہو قد سبق منی انہم الیہا لا یرجعو زمان فیصلہ دا چی کرے ہو انسان مرشی دا دنیا نا لارشی واپس بیا دنیا تنزی بیاوتا اللہ ہوئی سو وارا اغم دقا وقتو بیاوتا اللہ ہوئی سو وارا اغم دقا وقتو اللہ سبحانہ وتعالی آیتونا نازلکو ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات لکم خلق چیز اللہ پلارکی وجلی شویدی دویتا دا عام ملو بشان ملی مگنی بل احیاء عند ربهم يرزقون جون دیلی دا اللہ پنیز دوی تا رزق ملاوی فریحین بما آتاهم اللہ من فضل خوشحال دی باغ سچا اللہ علا ورکلی ویستبشیرون باللذین لم يلحقو بهم من خلفی او کم چی شاہ تا پاتی شیوی دا غویل زیرے ورکلی او دا ارمان کی چی دویم شہیدان شو کم چی شاہ تا پاتی دی او دا خبر کی اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون چی نشتی سیر پا غوی بانے و نسر غم پیشتی امام بن ماجر رحمہ اللہ روایت روڑے او خصیح سندی دی اللہ دا جابر رضی اللہ عنہ زلال تکور شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا خبرو کلا اللہ ایتو نازل کر او باقی کوتا اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیان کلا چی دا کم چی وجل شیوی دی دا اللہ پلار کی دا عام ملی ندی بلکہ دوی جوندی دی دوی خوشحال دی نبیا جابر رضی اللہ عنہ چی دے وادو کو دے مشر خزی سرا حدیث کی رہی چی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وادو میں اوک رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی کونڈ دی اوکڑا کنا پیغلا انہا کونڈ میں کڑے یا رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی پیغلا جنیب دی کڑے وی تب وہ سر خوشحال وی غبر سر خوشحال وی رسول اللہ دی خویندو لکڑے وی بے و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہوا بس دعا گانی ہوتا ہوئے اگر طول قرضہ اللہ سبحانہ وتعالی دا غدہ پلارا ختم کرو دا غبہ جون کہ اللہ برکتو نوا چول اگر ورز یون اشنا واقعہ دا جلیبیب رضی اللہ عنہ را گلی ماتا استدہ خبر پاولے کی بیان کر چی دا وحود غزا دا قربانیانو تاریخ دا وحود غزا دا قربانیانو تذکرہ دا وحود غزا تا قربانیانو اغپند دے قربانیانی و قربانیانی دے جلیبیب رضی اللہ عنہ دا یو صحابیو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کی وہ سیدو غریب انسانو اور دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جماعت پا دا خیرے کیو زی جور شیو چا غیتا صفہ با بیلے کی دا اور پا دیسی کی با دا غریبانان طالبان دا دین دا پراتو چی کم با لرو لرو نراغلو کورونا بینو یا با دا علاقی و خوزے بینو نالتا با پراتو بس علم بیمیز دکو دا مالدار صحابہ کرام براتلوگوی و بخرچی کولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کورتا جب سرائلو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم باغوی تاوازی کو یو باغو کی ابو حریر رضی اللہ عنہ اب ہم دلی غریبانا ہم سرناس غٹ غٹ صحابہ کرام او غٹ مجاہدین کو رہے پدغ ازی کی پاتی شیئی دی پدغ مدرسہ کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر سر دا غربت یو پاگو کی جلیبیب رضی اللہ عنہ نسب نسخ کمزور انسان او دا مخنم بدرنگو او دا باڑی نچیتو اسی ورک ہون تکی انسانو پا دے خلقو کی ورک پا دیو چی مالدار نو خیستا نو نسب نو مشہور نو پا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کی پروتو دا غب شاگردانو کیو علم بے ازدکو بے بزان لناسو یو رضو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلیبیب وعدہ نکی مجھے رسول کو آدھک لا مال ولا نسب ولا جمال نا مال شتی ونا نسب شتی ونا خواہش شتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوششو کہ اللہ بے ہوکی
لار بیا بل روز رسول الله صلی الله علیه و آله رسول الله بیا وی جلیبی اگه وی لبی که رسول الله وعده خود سر ترتیب دنیا جو بکره آبیا موسکی شویار رسول الله مگه سر سوگ وعده که لا لا مال و لا جمال و نمارش دن جمایش دن نسبش دریم پیرو تر رسول الله بیا وی داد که بیا جواب برو بیا یو انصار و با خاندان کی و پیوچت خاندان کی دیو کس لور چی دن واقع کنده شو. آقا کس در رسول الله صلی الله علیه و آله راهی؟ رسول الله موتی در دور دیمیل نره که آقا دو خوشحالی ندیسی گر ور شود خوشحالی. اویا رسول الله داو خبر الله با منگر وسطو میتونی انکار کم؟ زمین در پاره شرف و ایزد شیت زمین لور واری. رسول الله موتی گر زند در پاره نگوارد داغ جلیبیب در پاره واره. اخوی جلیبیب از کور که مشوره کنم لار جلیبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ دی خلق تمو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ما با کاسی دومومی سپک پمی مومی تا خلق رشتی نکی ما سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولیکنک عند اللہ لست بی کاسی دا اللہ پنیس کو تسپک نہیں تو دیر درون انسانی وچیت انسانی میں یار خدا نہیں چی خلق ستا بارکی سوئی خط خبر دا چی اللہ ستا بارکی سوئی اللہ خودی تا نو گوری حدیث کرا گی جی چی اللہ نا مال تا گوری و نا نصب تا گوری و نا جمال تا گوری اللہ گوری عمل و عزلت تا گوری اچی کور تا ورہ کور کی خبرو کلو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ستا دور گواری اگر خوش آلشو وی تلا ما بزی تا پوست را خور کڑی بدو وی زان لے نگواری جلیبی بلے گواری وی جلیبی بلے گواری دی بزی پلانے را گلے پلانے را گلے مگنے دور کڑی اچیت اچیت خاندان والا خلق را گلی نن جلیبی بلے دا مگور کھو دا لورو خیارا واغیو دا وازو کھو دنین وی سوک ما غواری جلیبی بلے پارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوی پیغمبر خو مانیش زائی کھو لے تا سو دا پیغمبر دا خبری نمخ کی کئی چی اگر ما جلیبی بلے غواری نخو دیکی بخیری گن دا خوی دی زلطم دا خبر کش لار پلاری پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی یا رسول اللہ منگ رسول الله صلی الله علیه و آله در جلیبیب در پروادو که او در اوچت خاندان که او خیسته جنی چه خلکو با داغی ارمان که اغیو توادک رو بید دعاو کرد اللہ سبحانه وتعالی تو یا اللہ رسول صلی اللہ علیه و آله یا اللہ پا دبانی در ریزق سم رو رو بی او در جون ولی پراخه که سخ خوشاله و جلیبیب رضی اللہ سخ خوشاله و خوی اصور ازی نوی تیری چی دو حد غزای اعلانو شو دل خون پورا غست منو دل خزی نه دا آغا وادن چاگه که دو نه دا آغا انسان وادو شو چی چاولا لور نور کولا خوالتا بکی آواز دا حدو شو دا غزاو شو دا غصم مؤمنان دی دوی سر وزرون نیشتی لگه سنگ چی دا منافقانو سر بسل وزرو دوی سر وزر نو دیم لار شریک شو بل اخکر که ورارو وی کل جدا وحد دا غزا ختم شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبوسو که هل تفقیدون من احد سو خورک نرکن دی ملگرو کی ملگری وگرزی صحابه کرام باز بکی شیدان و باز زخمیان وی رسول اللہ پلانے زخمی لے پلانے مر لے اگو یو یا رسول اللہ پلانے نشتی پلانے نشتی پلانے نشتی بیاو تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور سو خونی دی ورکن وی یو یا رسول اللہ پلانے و پلانے و پلانے بیاو تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی نور سوک نیدی ورک وینا نور سوک نیدی ورک و دی جلیبی بنوی بگیوانا غس مطرستوی که دی پت انسانو او سکا حدیث کی رازی چی ان اللہ یحب العبد التقی الخفی النقی دا اللہ تقوی دار انسان خوخی چی زلیب پاکی و دی سورک ہونتے کی اچھا تخبر عبادتون نرخ کارکی نا چاہتا دا خبر خیل کیونی زیو چت تقوی داری موزد دا کم موزد نا اسی ورک ہون تک کی معاملی طول دا اللہ سو دا جلیبی معاملی دا اللہ سر دیو دی خبرو منجی اگر دا اللہ پر لرکزان خوری کرد دیو دی خبرو منجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یاد کو خلقو کاغر کندی یاد کرد خو اشرف المخلوقات سید الاولین والآخرین اگر تذکر ولکنی افقد جلیبی با جلیبی بنشتی وی
طولو کی دیتی جلیبی رضی اللہ عنہ میاد اگرزی پسی کم زکی دی اگوی چی دوی پسی اگرزی دوی دلو حد میدان بحرو لک رسول صلی اللہ علیہ وسلم توازو کو یا رسول اللہ دا وی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرغی وی فوجدہو الى جنب سبعہ قد قتلهم ثم قتلوه نور دب اخوا کی وکافران مرداران پراتهو رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغی او دددی جسم سر اخوا کی ودریدو او بسترو کی اوخ کرالی ودوی وی قتل سبعتا ثم قتلو وکسانی مردار کردی وی بیدی و جلدی وی هذا منی و انا من دی زمان دیو سر دنیم هذا منی و انا من دی زمان دیو سر دنیم صحابه کرام وی فوضعه على ساعدیه هر سری اقبل مل رو چد کردیو هر سڑی خپل خپلوان رو چھت کڑیو کم جی شہیدان شیو چا پکٹ کی چا بسکی او جلیبی رضی اللہ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم پا دی زنگنان وقت پروت جلیبیب رضی اللہ عنہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم زنگنانو دا غب مٹو کی لیس لہو الا ساعداء النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم دقی جنب دخبرو لاسونو کی نیولو فحفر لہو ووضع فی قبره قبر وکن استیشو دا خخولو پوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخبر غیق کی نیولو دا خبر باکو لہو دے زمان دے وزدد دنیمہ دے زمانے دے وزر دنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا داغا غیمان معلومو داغا تقوی داغا دفاع دے اسلام داغا جوش داغا جذبہ ذکر تا استدائیم چا ہمیشہ کوشش دا کوئی چی دا اللہ پا نظر کی درانش دیر خلق دیسی دی چی با دنیا کی ورکتی سوکی نبی جنی خوب آسمانون کی معروف تھی جلیبیب رضی اللہ عنہ اگر کدھا ملگر با منزکی ورکو خوب آسمانونو کدھر مشہور و معروف پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی جانتو اور دیر خلق دیسی دی چی پس مکہ بندی مشہور دی پس مانونو کی ورکی چی زن پا آغا خلقو کی شمار کی چی پس مکہ دی خیر دستا تذکیر ہو نیش تسر دی سکتا پی جنی نخو چی پس مان کی معروف ملائک تی پی جنی کل چی یونس علیہ السلام دمائی بخیٹ کی آوازو کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمی نو ملائکو ویویا اللہ دا آواز اشنا دے خود دا ناشنا زی نرازی چی دا گورا سوک تے وی نپی جندو زکی جاواز دا لری نراتو گورا معروف تے وی آواز سدے اشنا دے خود دا زید ناشنا رازی اللہ و تو وی زما بندے دے یونس نمی خیردی تمہیں گزار کردے دے ملائکو والا سب بار شوک وی اللہ دخو با پلانے کار کھو دبا پلانے کار کھو منگ بتاتا دا عمل را خیجو دا برا خیجو ملائکو پا منز کی مشہور سپارشو کو اللہ تا اللہ دا مئی دا خیٹی نرگو اس خو دیر دی سیدی چی پس مکہ کی معروف تی او چرچی دی او دروز او درز او شور او شغرب او پلانے او اللہ نے او ملک سیب او خان سیب او مالدار او زور او رو نسب والا او خیستا او مشہور او پاس مانونو کی دا غسر تذکر نکی اللہ سبحانہ وتعالی چکل فرعونیان تباکرون دیوی فما بکت علیہم السماء والارض اللہ نبی اسمکی جلدی دیو نبی اسمانون جلدی زکی چاہوی پیجندون جلد سوکتی جلیبیب رضی اللہ عنہ اگر کب اسمکی کیا غا ورکتے ہو کمزور دے خوب اسمانون کی معروف پتہ غورز مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ اشنا انسان دا دا سیرت ما معمولی اشارہ کڑی وا و تیر شو در سنو کی دیو ناشنا زوانو چا تر دا سمالوم دی لولنے سفیر مصحب بن عمیر پا اسلام کے ولنے سفیر مالدار ترین انسانو کل خوشبو با استعمال واغ عرص دی تلی مصحب بن عمیر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دفاعی کول سمب زور سرہ او بدغ ورز
په دغه وخت کې کوم ټیم کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع کوله جنډه د سره د مؤمنانو نو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع سره د جنډې د دفاع یو مشرک پر هغه د ښی لاسې ولوبو د ښی لاسې ته په دې مټ کې پرېکو یا دې اوږه کې چې پرېکو نو دا جنډه د هغه نه ولیده نو په ګس لاسې ونیوه په ګس لاسې ونیوه نو دغه کس په واپس راوګرځو د ګس لاسې ولوبو نو بیا دا جنډې په دې زنګنانو کې دسې راټولې نیولي وو د سینې ورته ایسې ودرولې وو چې ونه ولیږي بیا په دغه کافران د شان رالو دا سټې ولوو او دا ابن قمیعه خبیس هغه پې دا ګزار وکړو ګمان یې دا و چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ځکه چې مصعب بن عمیر رضی الله عنه په شکل کې بالکل د چا په شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان نو هغه راولېدو چې څنګه راولېدو اواز یې وکړو چغې وواله ان محمد قد قتل محمد هم ووژو او د دې چغې سره او د دې اواز سره صحابه کرامو کې هغه جذبه او جوش راغلی خو بیا د هغوی خپل اسکار پرېښود بیا ګډوډ شو بیا هغه سخ حالت رالو یعنی لسان الحال د صحابه کرامو وداوي وي هر سره ته وایي مړه خو دا مو وایي چې پیغمبر مړلی هر سوای قدام وای چې پیغمبر مړل ځکه چې د غیر دفاع لپاره خو موږ لګیې ویل تر غلی یو د غیر لپاره خو موږ د هر څه قربان کړی دا غږ پکې مکه وای چې پیغمبر مړل دا د غوی لسان الحال دا خبره کوله بیا د غیر بعد کمزوري شو او کله چې مصعب رضی الله عنه شهید کړی شو رسول صلی الله علیه وسلم جندره واغست او علی بن ابي طالب رضی الله عنه ورکړه سخت دفاع باغ ورز علی بن ابي طالب رضی الله عنه کړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه لخر په دې منځ کې ووته د مشرکین په دې منځ کې ووته نو کعب ابن مالک رضی الله عنه په یو ځای کې ولید اول نه کس چې رسول صلی الله علیه وسلم ولید هغه کعب ابن مالک رضی الله عنه هغه پیژند انا کې هغه صغری مچ ولې پناو وي په چغه دا وي یا معشر المسلمین ابشروا سیر در کوم مسلمانان هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم داري جوان ديري پیغمبر صلى الله عليه وسلم شتي رسول صلى الله عليه وسلم غلية شوي مشركان دا زي بيجي نخوا غا وازوكا ودغ معمولي واز رسول صلى الله عليه وسلم بباركي صحابة كرام متورسيدو تقريبا سنة پاس دير صحابة كرام بدي لك ساد كده رسول صلى الله عليه وسلم شو كده چه رسول صلى الله عليه وسلم سنة پاس دير شكسان رجمع شو نو رسول صلى الله عليه وسلم بطريقة طريقة باندي د دې میدان نه وته د غر تربته کوم غر تربته وحود غر تربته خو دا لار د مشرکینو د لخکر په دې منځ کې وزي د دې لپاره زړورتیا پکار وه او زړورتیا به یې زده کړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه د صحابه کرامو د دوی په دې منځ کې رسول صلی الله علیه وسلم وتلی سره د دغه ډېر صحابه کرامو یا څه کم یا څه د پاس سختې حملې هغوی کړي دي په دغه ټیم کې بالکل د نږدې او کوم زمری چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه ګیر چا پیر او سم یو دیوالی مضبوط ودروله رسول صلی الله علیه وسلم په دغه منځ کې وته دي په دغه ټیم کې عثمان ابن عبد الله ابن المغیره د مشرکین د طرف نه یو مشهور شاه سوار هغه راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پس او دوی وی ویلا نجوت ان نجا نشي بچ کې دینه نشي رانه بچ کې یا دې مړ کوم او یا به مړ کې نو په هغه ټیم کې رسول صلی الله علیه وسلم پاسې دو د دې مقابله ته یو ما پرې د څو خوښې خو په کوم اسماني چې روانو دغه خپه هغه خخه شو په ځمکه کې نو بیا الحارث ابن الصم رضی الله عنه هغه راغی او د دې خپه په توره باندې وواله نو راولېدو بیا په لپاسه کېناستو دا سری ته بالکل جدا کو او دا اسلحه یې ترې واغسته او په رسول صلی الله علیه وسلم پسې لاړ په هغه ټیم کې یو بل شاه سوار عبد الله بن جابر دام دي مشهور عبد الله بن جابر يقول جابر بن عبد الله جابر بن عبد الله سوكتي ده صحابي ده عبد الله بن جابر دي عبد الله زويد جابر دي راغي او بدغ تيم ك الحارث بن الصم رضي الله عنه روان وغد ده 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 مشركنا ده عثماننا غتوره وساماني ترى غست روانو دي بيدشان راغي او بدي وقبان دي ولا مزبوط جوزار وركو دي سخي زخمي كل تبريوت مسلمان ملقيري برالو او ډیر اوچت کو په دغه ټیم کې ابو دجان رضی الله عنه چې په تندی باندې هغه سر پټې تړلې و هغه وروته کې عبد الله بن جابر
بانی یو گزارو کو دلری نه وی دومر مضبوط گزارو کو چې دغه د سر په هوا کې راسي والوتو بره او بدلی واغستو د الحارث ابن الصم رضی الله عنه. په دې سخت جنگ کې ناشنا خبره ده، دا ډیره ناشنا ده. په دې حالاتو کې په مؤمنانو باندې به د خوب جټکې هم راتلي، او ماته اوسته که یادی د بدر د غزا په فوایدو کې دا خبره بیان کړې وه چې دا د بدرې هغه آخري باډر دی چې د جنگ په دوران کې به تاسو راځي خوب راځي، دا الله طرف نه وه چې د دوی د زړونه مطمئن. ابو طلحه رضی الله عنه دا لږ ساعت مخکې چې موږ تذکره وکړو، وی كنت في من تغشاه النعاس يوم احد، وی زم با کسانو کې وو، وی خوب را باندې دومره زور وشو په یو ځای کې حتى سقط سيفي من يدي مرارا، وی دا توره مې د لاسه سوسو بیرې ولیدلې ده، بیا به راپاسېدم. دلیل دی د هغوی په شجاعت باندې، او دلیل دی په دې باندې چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو مرسته کړې ده، دلیل دی په دې باندې چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو په زړونو باندې یو ناشنا سکینت، یو وقار، یو اطمینان هغه نازل کړی و په هغه ځمکه باندې. یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ألا مؤمنان ثابت قدم لري كامياب لري بالدنيا كم كامياب لري أو بآخرت كم كامياب لري أو بيتش ديسي مؤمناني. بدي طريق سر الرسول صلى الله عليه وسلم سرد دغا طولقي چه كم در رسول صلى الله عليه وسلم خواه شيو دوی دغا كنداو تاو رسيدو چه غير در جبل وحدو ال رسول صلى الله عليه وسلم انتظار كو دي نورو ملگرو تا أو دا نور ملګری په سرور او التر جمع کیدو. په دې کې د خالد بن الولید رضی الله عنه کوم طریقه واغ دا چې مؤمنان به جبل احد ته ربته نه پرېږدو، په دې کې هغه څه شو، په دې کې هغه ناکامه شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جبل احد ته ربته رسېدلو. جبل احد ته ربته چې ورسېدو په هغه ټیم کې څه شي وو، بیا هم بعض مشرکان هلته راغلي وو، هلته هم بیا مقابلې شوي دي. ابی بن خلف خبیث په دغه ځای کې مردار کړی شوی وو، او رسول صلی الله علیه وسلم په زخمونو باندې پټیم په دغه ځای کې لګولې وه. او بیا نور چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو په آخر کې چې د مشرکان کله لاړو ووتو څنګه ووتو دا وبیانو، او بیا رسول صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو وی زخمیان وګورئ او مړي وګورئ. دغه زخمیانو کتو کې ناشنا واقعات ایمانی، بعض زخمیان په کې داسې پراته وو چې بالکل د ژوند په آخرنۍ سلګو کې وو، د هغوی بعض ایمانی خبرې او ایمانی حالات د هغوی دابا ان شاء الله پر روان درس کې بیانو. الله سبحانه وتعالی دې موږ دغه صحابه کرامو په نقش قدم روان کې، او الله سبحانه وتعالی دې موږ لم توفیق راکې د اسلام او د مسلمانانو د خدمت او د دفاع کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.